بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اذا اتمنى تاسو غوري پرمان لیا پیشل زي ما ستاسو مرگره پرمان لی اتمنى ما در تمخ کم ویلیو چه دا هرچند دا ویس چه کم ده داس یوازی دا نده نور قاتلان هم دی که چرتا گرفتار نشو د دوی قاتلان اویس قاتلان نه دي گرفتار شوي بهر حال نور هو گرفتار شوي که مهر ته ویلي که چرته دوی له سخته سزا ور نه کړی شو. یوسف جان هم دغه وی، نو بیا د یو بل بچی انتظار کوي. یو بل بچی به قتلېږي، یو بلې ماشومې سره به زیاته کېږي، یو بل مسلمان به عزتمند وجلی کېږي. همدغه شان عزتمندو په کاټلنګ کې یو واقعه بله رااله. نن تازه واقعه د عزتمندو چې د یو دویم ماشوم د دویم جمعات ماشوم یو ښه اداره پرایویټ سکول کې سبق ویل، هغه عزتمند چا قتل کړی دی. د هغه په مرۍ باندې هغه نشانات هم دي. اوس تازه ویډیو د هغه کلي هغه خلکو چې وکتل، نو عزتمندو هغه نشانات پرې موجود و. د سکرین په دې سړ به تاسو ته تصویر ښکاري. همدغه ماشوم د عزتمندو چې چا ظالمانو قتل کړی، اوسه پورې خو لا پته نه لګي. هغه ماشوم خو تازه ایله راوړو، پته نه چې کوم ځای کې به پیدا کړی وي او چا به بوتلی وي، چا به قتل کړی وي عزتمندو. خو همدغه شانتې به دا کارونه روان وي او کېږي به. او دا خلک چې کم دی، دا هغه پلار چې ورته کمې چغې والي. اوس په دې ویډیو کې چې برګر دی خو ما د لرا وړی پاسه کنه عزتمندو، دا مور به چې دنده لاړ شي کمې چغې به وي، د هغې خپل خپلوان، د هغه کلیوال، او بیا د اویس عزتمندو دا 18 سال ماشوم دا چې کم دی، نو د دویم جمعات ماشوم د واتو کالو ماشوم به عزتمندو قتل کړی شوی دی. دا قصې دغه شانتې روانې دي. کله به ودرېږي، هله به ودرېږي عزتمندو. چې کله دلته کې قانون داسې سخت شي چې کم مجرم دا کارو کی چې راولي یو سریا مولا سزا ورکوي په یو چوک کې، په یو چوک کې پانسی کوي، ټول اعلان کوي او بیا د هغې خلکو مخکې غله پانسی ورکوي. خلک به عبرت والی سم بشي. یعنی عزتمندو دا د سمېدو والا نه دي. دغه شانتې عزتمندو که چېرته مونږه د جنسي جهتیاتو دا کیسونه وګورو، نو دا هم ډېر زیات شوي دي. د قصور لاور زینب چې کومه وه، هغې نه ابتدا خو نه شوي، خو په هغه وخت کې عزتمندو دا کیسونه په میډیا باندې راغلل، ډېر زیات عام شو. او دا غینه پس عزتمندو دا یو معامله شروع شوه چې په میاشت کې په 2 میاشتو کې خامخا یو کیس کېږي. دغه شان عزتمندو په سونه کې سونه وشو، او صرف د قصور زینب هغه مجرم چې کوم هغه ته پانسی میلاو شوه، په میډیا باندې راغلل چې هغه پانسی شو. باقي نور چې کوم دي، نو تاسو پورې یو تم پانسی دا میلاو شوي. هغه د اقرار الحسن هغه خبره وایي، د قصور زینب د مجرم ځکه پانسی شو چې غریب و، که چېرته یو مالدار وي نو بیا مشکله ده که هغه هم پانسی شوی وي. نو دا خبره هم ټیک ته عزتمندو. چلته که قانون یو شي، ټول لپاره قانون یو شي، نو بیا به قصه سمه شي. ګینې دغه شانتې به د خلکو ماشومان مړه کېږي، د خلکو بچي به څوک قتلی په رڼا ورځ باندې ماشومان به ختمېږي، او تش جاړي به خلک نور به هیڅ هم نه وي. عزتمندو بس تش جړا او پریاد او ویرونه به کوي، او خلک به اوښکې توی. الله دې کړي چې داسې قانون راشي. دا اوس د دې ماشوم چې کومه ده خبره کوم چې د مجرمان ګرفتار شي او سریام له پانسي ورکي په یو چوک کې، نو دا به ظاهره شي چې چرته کې څوک خو به عبرت واخلي که نه، چرته کې څوک خو به سم شي که نه. عزتمندو په نوم ډېر تاسو هم دغه پیغام درکوو.